له ایراني ولسمشر سره د لیدنو وروسته اسلام آباد یو ځل بیا له اسلامي امارت څخه د پاکستان مخالفو ډلو پر خلاف اقداماتو غوښتنه وکړه. سلام ستړي مشای په ام وکړی د ایران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا له اسلامي امارت څخه د دغه هیواد د مخالفو ډلو پر خلاف چې د اسلام آباد د اداو له مخې په افغانستان کې میشتې دي د اقداماتو غوښتنه وکړه. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند ممتاز زهرا بلوز د پنجشنبې په ورځ په اسلام آباد کې خبریالانو ته وویل چې په کومو مواردو کې چې د دغه هیواد د قانون پلي کوونکو ادارو په پاکستان کې د تروریستي بریدونو په تړاو په افغانستان کې دننه د میشتو عناصرو سره تایید کړی دی. اسلام آباد په دې اړه خپلې اندېښنې د اسلامي امارت سره شریکې کړې دي. ممتاز زهرا بلوس په دې اړه وایي له هغوی مو غوښتي تر څو د دغه کسانو پر خلاف اغېزمن اقدامات ترسره کړي، کومې ډلې چې پاکستان باندې بریدونه کوي او د پاکستان په دننه کې د تروریستي پیښو څخه ملاتړ ته دوام ورکوي. اسلام آباد دغه اندېښنې په داسې حال کې بیا څرګندې کړې چې پاکستان ته د ایران د جمهور رئیس ابراهیم رئیسی د درې ورځني سفر په پای کې د اپریل په 24مه د دواړو هیوادونو مشرانو په یوې ګډې اعلامیې کې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو شتون او ګواښونو په اړه خبرداری ورکړی و. د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف هم څه موده د مخه ویلي و چې په دغه هیواد کې د تروریستي پیښو سرچینه په افغانستان کې ده او د اسلام آباد د ډیرو هڅو باوجود هم کابل په دې برخه کې د پام وړ اقدام نه دی کړی. د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف د مارچ په 28مه د ایکس په ټولنیزه شبکه ولیکل د تروریستي پیښو زیاتېدو ته په پاملرنه د سرحدونو په وضعیت کې اساسي بدلون ته اړتیا ده. په پاکستان کې د تروریزم منابع په افغانستان کې ده او زموږ د هڅو سره سره په دې اړه کابل هیڅ پرمختګ نه لري. خو د افغانستان اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد د افغانستان ملي راډیو تلویزیون سره په خبرو کې د پاکستان د دفاع وزیر دغه څرګندونې رد کړې او یو ځل بیا یې وویل چې اسلام آباد باید خپلې بې مسؤلیتۍ او ناکامۍ پړه پر خپلو ګاونډیانو باندې ونه چاوي. دغلی مجاهد په دې اړه زیاته کړه چې موږ دغه څرګندونې بې بنسټه بولو. دا چې افغانستان د ستونزو منابع ګڼل کېږي غلطه خبره ده. د مسؤلیتونو څخه تېښته او د پاکستان د ناکامیو توجیه کول دي.